الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين دا پان باره کې سوال راغلی چې دا مکروه ده حرام ده تنباکو سره تنباکو نه بغیر دې څه حکم ده حدیث کې دا راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما اسکر كثيره فقليله حرام هر هغه شی چې ډېر مقدار کې وخوري نشه پیدا کوي نو د هغې لږ استعمالول هم حرام دي هرنګه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي كل مسکر حرام بل روایت کې راځي كل هر مفتر كل مفتر چې بدن کې سستي او ناراستي پیدا کوي دا هم حرام دی د دې وجې نه پاند چې پای کې تنباکو ده چې نو اچولی شي دا نشه لري نشه چې پیدا کی نو هر نشه اور شی که سیرګټ دی که نسوار دی که تنباکو دی دې استعمالول ناروا دی یو روایت د ابن حبان کې ورسه دا هم راځي چې یو فرق دې وخوړو نشه در باندې پیدا کړه فملء الکف من حرام یو لپه خوړل هم د هغې نه حرام دی د دې وجې دا نشه اور شی نه دي نشه اور شی نه به سړی ځان ساتي چې تنباکو نه بغیر پان نشه پکې وه بې ناروا دی او که ډېر دې وخوړو نشه نه پیدا کوله جایز دی د عام غذا غوندې کې شو خو خامخا به نشه به لري ځکه دا کوي سړی خبره په نشې باندې ده په لباس کې مونږ ته شریعت اجازه راکړې تلبس ماشیت مختات کې استتان صرفونو مخیله کومې لباس چې اچي هغه واچوه په شرط به په کې دی مختات کې استتان دوه کارونه به ځان ساتي صرفونو مخیله اسراف به نه کې او هغه به د تکبر بنی یو مشابهت په دې لباس کې د زنانو سره نه وي د ورېښمو جامې به نه وي نور په لباس کې به حد ته اوس که په یو ځای کې عام د کاروبار هغه والا جایز وي د سړو هغه لباس وي ورېښم په کې نه وي لګېدلي صرف هغه څلور ګوتو په مقدار باندې شریعت په ورېښمو کې اجازه ورکړې که دا په کې نه و لګېدلي او د عام خلکو لباس وو نو په دې کې انشاءالله مانعات په دې کې نشته او که چېرته داسې وو چې ورېښم په کې لګېدلي وو یا دا ښځو دا لباس د سړو د ښځو د هغې څه مشابهت وو نو بیا ناروا دی اصل په لباس کې باحت دی اصول فقه کې مونږ زیات تر دا خبره یو چې د صحابي عمل هم دلیل کېږي علیکم بالسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين بعد چې یو مسلې کې صرف د صحابي عمل یا قول ثابت وي صحیح سندان او نبی علیه الصلاة والسلام نه نور څه مرفوعان ثابت نه ده دا دلیل جوړیږي که نه د صحابي قول یا د صحابي عمل حجت ته که نه دی اکې تفصیل دی لکه ته ورته اشاره وکړه که یو صحابي راولګېدو یو قول یو که مخالف د مرفوع نه هغه په اتفاق حجت نه دی یو صحابي راولګېدو بل صحابي خلاف قول یو کړو بیا هم په اتفاق حجت نه دی لیکن یو مسله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرفوع روایت نشته او صحابي نه یو عمل لاغې او د دې صحابي څه هیچا خلاف نه دی کړی نو راجح قول په دې کې دا دی چې موږ خپل قیاس او اجتهاد کوو د هغې قیاس او اجتهاد په نسبت باندې صحابي اعلم دی ځکه هغه غزي کې دی لکه د هغې مثال جنازه کې راپولیدین شو ټیک شوه د ابن عمر نه نقل دی مرفوع روایتونه دواړه طرف ته پکې کلامونه شته ولیکن عبدالله ابن عباس نه عبدالله ابن عمر نه راپولیدین په جنازه کې نقل دی نو د هغې د وجې صحابي عمل وکړو د خپل اجتهاد او د خپل رای نه رای د صحابي افضل دی سره په هغه شي نه قنوت کې لاسونه او چتل عمر بن خطاب نه هغه م کړی دی ترک م راغلی دی نو که چا وکړه چا وکړو پای کوم دا کوم چې په دوی قنوت کې راپولیدین دي کلام پکې دی دوی قنوت کې راپولیدین څونه روایتونه دي کلام نه خالی نه دي نو دې وجه نه راجع په دې کې را دوی کام پرې ده جواز الامرين دي من چې کړې دي وضع به کې احسان چې په وضع کې قيام دي چې قبل الركوع کې قنوت قبل الركوع کې به په وضع کې بعد الركوع کې به اجتهادي مثلا ده دې کې یو طرف تم صریح روایت نشته کم چې اکثر کسان استدلال په وائل ابن حجر روایت باندې نيسي چې رايته قائمه ما په قيام باندې لیدلې دا کې روایت په بل روایت کې به تفصیل لاغله ده چې دا کله اذا قام الى الصلاه كبر کله مانځه ته درو الله اکبر به کو خیر از به بچت پانې کې کو سم دا کله روایت داګه د پاره تفصیل شو روایت کو قائم ولا دا یو نه دا مسله اجتهادي ده اجتهادي بالکل که هغه چا کو کبه بل طرف باندې عمل کو
اجتهادي مسألة كي مسألة جاسة تشدد سختي منا بلا مسألة دا هراغل دا چه دا ماشوم چه ماشوماني علاكي او دا مور شو ديس كي مطلب غيلة خو بيا غيبول مخففة دا نداح كافي دا اوز دير زنانا اخبر شو دي نبير دا ماشوم ما غمري او دا فارميلا شو ديس كي د دې شو دوه باندې څه باندې بول باندې څه وکړم دا موسطه که مخففه نو په دې کې دغه پېچ کوم دي مالمه تمتعام دي او کله علت تم وګورو چیرې په دې ور کوټی والی کې ماشوم خلک ډیر اخلي راخلي دا هغه اثر په غمیته راو کې راځي نو بیا خو دې ماشوم دې تم دا شامل دي او کنه په دې کې غذا استعمالیږي غنم پکې واچولې شو بل شي پکې واچولې شو دا بیا غرست علت کې راځي د تعام والا دې کې له خلاف مون باب کې ویل دا کوم تاسو نه ترجیح وګورو یو دا ده چې دو صورتونو مینځ کې بسم الله په مون جهري مونځ کې په جهر ویلي که په سر او دویم سوال همدې سره متعلق ده وخت ځای کو چې بسم الله د سورت الفاتحه حصه ده که نه دې باندې لوی اختلاف ته تاسو ترجیح ته سره په دې کې راجح قول هغه دا دی چې بسم الله د سورت الفاتحه جزء حصه نه ده حدیث عبد الله بن ابی کی صریح دے جلا نازل کرے د پاره د پسر چې نبی صلی الله علیه وسلم یعرف انقضاء السورة ولیک جزء یې وی به په کار دی چې رسول الله په همیشه جهر کړی وی دا رائے مونږ ته دلایل په اعتبار باندې راځي ته دې کې زمنن دام حل شو چې کله ته جمع بین دو صورت بل صورت شروع کې نو په دې کې بسم الله په جهر باندې نه دی کوي تعلیم د پاره جایز ده او بغیر د تعلیم نه اصل په دې کې اخفاء دی اصرار دی چې دې کې سړی پټوالی دی روایت تاسو کوم ذکر کوئ؟ دا عبد الله بن عباس امام احمد او دې نورو نقل کړی که نه کنا نعرف انقضاء السورة خدا ماشوم له خو سر کلول شتا چې پیدا شي که نه او بیا هغه وزن ویر کول ماشوم یې له حنابله وره خو دې ته ترجیح نه دی ویر کړی دې کې سر نو دې کې بس اختلاف د علماو دی چې دا سر خویل د جنۍ دپاره دی که د هلک دپاره دی خو کوم چې ظاهر روایت ته وکتلی شي چې څه به وکړي غلام له پزم راغلی او هغه اعضا به ته لرې کړی شي د اعضا د وجې نه که دا حکم جنۍ ته شامل کړی شي په دې کې څه مهارت به نه وي لکه دغې خطو باندې هغه اثر چې څنګه د هلک هم دی دقسې د جنۍ په اثر هم دی بل طبي او ډاکټري په لحاظ باندې همدا لرې کول پکار دي ځکه چې دا پاتې کړی شي قوي نه وي زه بل سوال هم دې سره وکړم دا چې چا خپل ښځې ته مثالا غیر مسلمي مثلا مسلمان شي هغه خاوند مثل مثال چې ښځه مسلمانه نه یا ښځه مسلمانه شي خاوند مسلمان وي نکاح خو مات شي بیا چې هغه بل مسلمان شي بیا هغه داسې نکاح کولی شو په دې کې اختلافي مسله د علماو منځ کې یو قول علماء دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم نوی نکاح ته ضرورت نشته ځکه نبی صلی الله علیه وسلم خپل لور عمرو بن العاص ته په څه باندې ورکړه زړه نکاح یې ورکړه یو قول مطابق که په دې عدت کې دننه دننه درې میاشتو کې دننه دننه داخل شو بیا څه خبره نشته او که نه وخت ډېر اوږد و تیر شو نو بیا احتیاط په دې کې دا دی چې نوی نکاح وتړلی شي ځکه بل روایت کې راځي چې د عمرو بن العاص ته دغه واپس ورکړه بنکاح جدید نو دې وجه نه احوط دا دی چې نکاح وتړلی شي چې د عدت نه وروسته وروسته وه زه هم دې سره سوال هم ده بعض خلک رواج یو داسې جوړ شوی ده چې یو نکاح وشي واده وشي لس کال یا شل کال پس هسې یو مطلب مزول هغه بیا سې یو نکاح ونه وتړي شرع نه خلاف ده شرک نه درغلی او یو شی او کار توی به په بدعاتو کې داخلي
سوالونه خو ډېر دي خو زموږ ټایم ده بیا به وکړو انشاءالله. سلامت الله.